یوه ښځه وایي چې کله واده شوم خپل خاوند راباندې خراب غلط کارونه شروع کړل. بیا یې ویل چې هغه ویډیوګانې هم رانه هغه کس کړې وې او د خپل خاوند په مرسته باندې هغه ویډیوګانې شوې وې. دغه ویډیوګانې هم یو ویب سایټ سره شریک کړي دي، خپلې خبرې هم کړي دي، مکمل دردونکې قصه، دردونکې واقعه یې په سوشل میډیا باندې شریکه کړې ده. دا جینۍ چې د یو داسې کورنۍ سره تعلق ساتي چې یعنې غریبه کورنۍ وه. وایي چې کله زما دغه هلک سره واده وشو نو هغه هلک په اول کې ځان ډېر زیات ښه ښودلو، د یو ښه کورنۍ ښودلو، او د دوی چې کله واده وشو واده هم خو په مینه محبت سره شوی دی. د هغې نه پس بیا وایي چې هغه هلک به کار روزګار نه کولو، کور کې به پروت و. نو دغه په وجه باندې دا جینۍ خپلو ملګرو ته یو ځل نیم پیش کړې هم ده او بیا ورته ویل چې ته باید دا کار وکړې، په دې طریقه باندې به موږ پیسې ګټو، که نه نو موږ هېڅ هم نشو کولی. نو د هغې نه پس بیا دا جینۍ مجبوره شوې ده. وایي چې تر ډېره ما دغه غلط او ناروا کارونه کول، خو اخر کې چې دا کله تنګه شوې ده نو د خپل خاوند نه بیا وایي چې طلاق مې اخیستی دی او هغه خاوند چې دی هغه په خلاف اف آی آر هم درج کړی دی، خو هغه وایي چې اوس تښتېدلی دی. خو د دې چې کومې ویډیوګانې اوس په سوشل میډیا باندې دی ویل چې چا رانه کړي دي، نو د هغې ویډیوګانو په باره کې به دا وایي چې کومې هغه ښځې چې ودونه کوي هغوی ته پکار دي چې په صحیح طریقې سره د یو کورنۍ جانچ پړتال وکړي، په صحیح طریقې سره د یو چا معلومات وکړي چې دغه کورنۍ دغه خاندان څنګه دی، نو بیا د هغې نه پس ورسره واده وکړي، که نه نو بیا به دغسې مشکلاتو دغسې مسایلو سره مخ کېږي. زموږ د هرې ویډیو مقصد دا وي چې تاسو په دې هر څه باندې پوه کړو چې تاسو په دې ټولنه کې باید څنګه ژوند وکړئ، څنګه زندګي وکړئ او تاسو ته یو پوهه درکړو. که ستاسو دا ویډیو هم خوښه شوې وي نو خپل نظر ضرور سره شریک کړئ. که تاسو په بل کوم ټاپک بل کوم معلوماتو باندې ویډیو غواړئ نو ضرور در سره دا چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب کولو سره سره خپل نظر هم موږ سره شریک کړئ چې په آینده کې زموږ راتلونکي معلومات تاسو ته په وخت رسي. خوشحالي مو غواړم، بریالي اوسئ.